صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم په دین باندې خپل مالونه قرباني کوي. یو ځل د چاندي اعلان وشو، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پاسید، اغم کور تلال. عمر رضی الله تعالی عنه فاسد، اغم کور تلال. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پکور کې چسونا سامان دے اغا ټول ارسرا جمع کئی تر دے پوری چستنم نپری دی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی و ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ارزل زمان نمبر والے پچاندہ کی دا پیرا بزن نمبر ولم پکو ټول مال را جمع کو نیمی کے پا منز باندی نیمی دا رسول اللہ مبارک خدمت کے حاضر کو. ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ ټول مال را جمع کو راوڑ دا ابوبکر رسول اللہ مبارک خدمت کے حاضر کو. رسول اللہ مبارک تپوس کی ابوبکر کور کی سپر خودل اللہ دا اللہ رسول مینا، اللہ او دا اللہ دا رسول مینا. روایاتو کی راضی دا خپل بدن کپڑے اوستلی پاگ اورز بانی بیٹاٹ کپڑے واچولی. علماء کرام بار بار اوری دا واقعہ بیٹاٹ کپڑے واچولی. اللہ جل شانو تا ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ اخلاص سونا محبوب شو. دا عرش پا پرشتو باندی دا اسمانون پا پرشتو باندی بیٹاٹ کپڑے اچھی. نن کے موتا تا رجمات استاز مدرسی استاز ادھرے دا یہ مدرسہ کی راکار دے رورت ستا بچی تا سہولت جوڑو مال دا اللہ پنم باندی سرا کر دی بدلہ بتا تا اللہ دنیا کم در کی آخرت کم در کی. اگر پس موتا سونا خندہ کو اللہ جل شانو فرمائے قد افلح من تزکا. کامیاب دے اگر انسان چاہ خپل تزکیہ اکلے خپل عقیدے صفا کلا عقیدے توحید کلا خپل اعمال پاک کلا اعمال دریاکارینا صفا کلا. ہر یو عمل چکو عزت مندو اگر پا اخلاص سرکو ہر یو عمل کی اخلاص ذکر بے اخلاص چکم عمل انسان کی کہ منز کی کہ روجہ نیسی کہ زکاة و صدقہ ورکی دارنگی کہ حج و عمرے کی خوچ دا پا دے عمل کی ریاکاری تر دے پورے کہ انسان دا اللہ پلار کی دا خپل سر قربانی کی خپل اینور کی او جہاد کی شہید کے لئے اخلاص ورکی نو دا اللہ پا دربار کی مقبول دانی دی. مقبول عبادت و عمل اغج دریا نپا کی. اللہ جل شانو فرمائے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى. دا اللہ ذکر ہو کو اللہ یاد ہو راغ دا اللہ یاد او بڑائی بدنا ایر نشو دا دنیا پا غفلتنو کی اللہ ہر ٹیم دا تیادی. او اللہ دی زمانگ استاذ دا یقین او دا سوچ را نصیب کی کلچ اللہ ہر ٹیم یادی عزت مندو یو فیدہ بکی گی. تبا دروغ نوے تبا ملاوٹ نکے تبا دوکہ نکے تبا چغل خوری نکے تبا بل مسلمان تسبک نگورے بل مسلمان سرناچے کلچ اللہ یادی تب پہر حال کی دے گناہ نزان ساتے کتا تے گناہ انفرادی ملاوی گی کہ اجتماعی ملاوی گی کہ دورزی ملاوی گی کہ دشپی ملاوی گی ہر حال کی بدا اللہ جل شانہ نے یرے گی دا اللہ دیات سر رازی دا ذکر سر رازی. اللہ ویدہ خلق کامیاب دی. اللہ دی منگ تخپل یاد را نصیب کی اللہ دی منگ تخپل یاد را نصیب کی کہ غل غلا کولا ودتا اللہ یادو قسم باللہ کدا غلاو کی ولی قیامت کی با اللہ تا مخامخ کی گم اللہ بما سر حساب کی فمن یعمل مسقال ذرت خیری یرا ومن یعمل مسقال ذرت شری یرا. ما تا قرآن کریم کی اللہ ویلی دی کہ نظر مطابق تی نیکی اکرم اموینے کہ نظر مطابق تی بدی اکرم اموینے زہد اغلاکم رب العالمین نافرمانیکم